د نن چهارشنبه ورځې لنډ دقیق او مهم خبرونه. د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم مولا عبدالغني برادر اخوند د پاکستان له دفاع وزیر سره چې د یو جګپوړي پلاوي په مشرۍ نن کابل ته راغلی دی وکتل. په دې کتنه کې دواړو لوري د دوه اړخیزو مناسباتو، سوداګرۍ، سیمه ییز اتصال او دواړو هیوادونو ترمنځ همکاریو د پراختیا په باب بحث او خبرې وکړې. د عامه روغتیا سرپرست وزیر ښاغلي ډاکټر قلندر عباد د روغتیا نړیوال سازمان له مسؤلینو سره په خپل کاري دفتر کې لیدنه وکړه. په دې لیدنه کې د چارو د همغږۍ او په روغتیایي برخه کې پر لا همکارۍ بحث او خبرې وشوې. د مهاجرینو او راستنېدونکو چارو وزیر الحاج خلیل الرحمن حقانی د کابل ولایت د مهاجرینو چارو ریاست د کارونو د ارزونې په موخه له دغه ریاست څخه لیدنه وکړه. مالیې وزارت وایي د تیر کال په پرتله د کندهار ګمرک په عوایدو کې 90 سلنه زیاتوالی راغلی دی. د کابل والي شیخ محمد قاسم خالد د اوچا موسسې له استازو سره په لیدنه کې په ټولنیزو، امنیتي او پرمختیایي موضوعاتو خبرې کړي او د هر ډول همکارۍ ډاډ ورکړی. د مالیې وزارت ویان احمد ولی حقمل وایي د تیر ادارې په ګمرکونو کې زیات اداري فساد شتون درلود، خو د اسلامي امارت په حاکمیت سره په ټولو ګمرکونو کې فساد صفر ته رسیدلی او بشپړ شفافیت تامین شوی دی. د افغانستان بانک د یوې اعلامیې په خپرولو سره د امریکا ایالتي محکمې له هغې پریکړې هرکلی کړه چې د افغانستان کنګل شوې شتمني دي د 2001 زیږدیز کال سپتمبر 11 پیښې قربانیانو ته نه ورکول کیږي. یاد بانک ویلي دغه کنګل شوې پیسې د افغانانو شتمني ده او باید ژر تر ژره ازادې شي. د ننګرهار کرنې او مالدارۍ ریاست وایي چې په سرخرود ولسوالۍ کې د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام له لوري د 20 میلیون افغانۍ په مالي لګښت د اوبو لګولو د 2 پروژو چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې.